د ویکټر ایډیشن نه مخکې موږ تاسو ته دا ایکسپلین کوو چې ګراف څه ته وایي. ګراف به څنګه ډرا کوې. نو ټولو نه اوله خبره چې یو کاغذ به راوالی، هغې به دوه لاینونه ولګېد، دوه کرښې. یو لاین داسې غټ لاین ولګوه دې ځای نه واله دې ځای پورې، بل لاین بالکل د دې سره بالکل نیغ سیده، دا بالکل سیده دی، داسې پروت دی، او بل سیده به داسې ولګوي لکه داسې نیغ. بیا به دا په ډیوایډ کې په برابر به رایسو کې چې دا حصه د دې حصې، دا حصه 0 نه 1 او د 0 نه 1 دا حصې برابرې ټولې، دا یوه حصه، دوه حصه، درې حصې، داسې لاینونه به ولګې داسې برابره داسې، او لاندې نو یو حصه به پکې جوړه شي، دا به ټولې برابرې دي یو بل سره، دا حصې دې خوا هم دې خوا هم دې خوا هم. نو څه وکړل، دوه لاینونه دې ولګول، یو دې داسې ولګو په اوږدو اوږدو، یو دې ولګو په نیغ اوچت، او بیا دې دا نور لاینونه ولګول برابر دې دا یې برابر، لکه دا 1 انچ، دا 2 انچه، دا 3 انچه، دا 4 انچه، دغه شان دا 1 انچ، 2 انچه، 3 انچه، 4 انچه، داسې دا 1 انچ، 2 انچه، 3 انچه، 4 انچه، بیا 1 انچ، 2 انچه، 3 انچه، 4 انچه، دا دې ولګولو. نو تا ته یو نښه جوړه شوه، او دې له مې سر جوړ کړو چې دا لاندې هم تللی شي، او دې له هم سر جوړ کړو چې دا په بر هم ځي تللی شي. دغه شان د دې سره جوړ شو چې دا هم څنګه چې تا ته ما ویلي ویکټر دی، د هغې دا سره دې خوا دی، مطلب دې خوا ځي او دا دې خوا ځي، او دا په بره ځي او دا په لاندې ځي. دا زمونږ یو دغه جوړ شو، ګراف جوړ شو. اوس ته به چې ګراف سره به څه کوې، ګراف ته ته زه ښیم، خو دې کې دا 4 حصې جوړې شوې. دا یوه حصه شوه د دې نه واله، او د دا یوه حصه شوه، دا دویمه حصه شوه، او دا درېیمه حصه شوه، دا 4مه حصه شوه. دا لاینونه او پکې نه کاونټ کوئ، لاینونه پکې نه راځي، د لاینونو نه دې خوا، د لاین نه دې خوا، د دې لاین نه لاندې، د دې لاین نه باندې. که په لاین راغی نه هغه پکې نه شمارېږي، لاین نه بره، لاندې نه لاندې. ټیک شو. دې ته موږ څه وایو، کوارډنټ 1 وایو. کوارډنټ 1 دا 1 شو، دا حصه شوه، دا کوارډنټ 2 شوه، دا حصه چې کوارډنټ 3 شوه، او دا کوارډنټ 4 شوه. 4 حصې شوې. اوس چې کوم وخت تا سره یو شی چې تا ته یم، دې ته کوارډینیټس وایي. کوارډینیټس، د کوارډینیټس ته ښیم چې کوارډینیټس دا 0 دی، دا 1 دی، دا 0 دی، دا 1 دی، دا 0 دی، دا -1 دی، دا 0 دی، دا -1 دی. ټیک شو. نو دغه شان چې ځینې دا -2 -3 -4 او دې خوا چې راځي 1 2 3 دا پازیټیو دی، لکه دا منفي نه دي. داسې چې په دې ځای نو دا پازیټیو دی، دا پلس دی، او دا ماینس دی، دا لاندې دی. ولې لاندې دی چې د 0 نه په بره دی نو دا پلس دی، د 0 نه چې ښي طرف ته دی دا پلس دی، د 0 نه چې ګس طرف ته دی دا منفي دی، د 0 نه چې لاندې دی دا منفي دی. 4 کوارډینټې جوړې شوې، 1 2 3. په دې کې چې کوم پوینټ راځي یا نقطه راځي په دې کوارډینټ کې، همیشه د هغې په دواړه پوینټس صحیح پازیټیو نیګیټیو بنئ، منفي بنئ، دا به جمع وي، لکه د دې پازیټیو نښه وي. په دې کوارډینټ کې چې کومې راځي نو یو دغه به پازیټیو وي او بل به نیګیټیو وي. په دې کې چې راځي نو دواړه به منفي، دې خوا هم نیګیټیو، دې خوا هم نیګیټیو، دا به هم دې خوا به دا نیګیټیو وي. داسې چې راځي دا به پازیټیو، او دې خوا چې راځي دا به نیګیټیو. نو دا پازیټیو، دا پازیټیو نیګیټیو، دا نیګیټیو نیګیټیو، او دا پازیټیو نیګیټیو. دا 4 جوړ شو. اوس بل یو ضروري شی دی چې دې ته موږ وایو ایکس ایکسس. دا ته وایي په ایکس باندې. دا ضروري دی تاسو پوهیږئ چې ایکس پوینټ راشي نو په کوم به یې لګوئ. ایکس پوینټ چې راغی نو که پازیټیو په دې طرف به ځي، که نیګیټیو په دې طرف به ځي. لکه زه تا ته یم
2x هغه په دا شو که زه 2x minus 2x هغه دا شو که تا ته یم 2y هغه دا شو که یم minus 2y هغه دا شو په y اکسس چې ځې دلته به راځې او په x اکسس چې ځې نو دلته به راځې. اوس دا زمونږ دې ته مونږ څه وایو ګراف. دې کې دا x اکسس دی او دا y اکسس دی، دا کوارډینټس دي او دا پوینټس دي 1 2 3 دا مونږ ډرا کړي دي. دې کې مختلف پوینټ کېدی شي استا خو دا چې څومره ډرای کې او یا دا په منځ کې کته چې دا 0 منځ کې یو بل کوم نیم انچ دا به نیم انچ یا درې نیم انچ دا 3 شو او دا 3 نیم انچ شو. کو دا اوس په لږ ځای کې ډیوایډ کې دا یو نو دام کولی شي چې 10.1 نو به دا شي که 10.9 نو 3.9 نو هغه به دا شي که 3.1 نو هغه به دا شي. لکه دا په لس حصو کې هم په منځ کې تقسیمولی شي. دا ډاټونه ماټونه چې دي دې په شان دی پکې دا تقسیمولی شي. دغه شان دی خوا هم په بره هم لاندې هم دا یو شی دی. دې ته موږ څه وایو ګراف او دې ته موږ څه وایو x axis او y axis او دا سره quadrant 1 quadrant 2 quadrant 3 quadrant 4 positive positive negative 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 او negative positive دا دی ښه. اوس یو پوینټ دی چې هغه ماله راکړی دی چې زه وایم چې دا پوینټ زه راکوم چې هغه دی څه شی دی هغه دی تا ته ښایي چې زما سره یو پوینټ دی چې پوینټ یې داسې لیکلی چې د دې یو پوینټ دی چې د هغې 1 دی او بیا کاما 3 دی. ټیک شو. نو د دې څه مطلب شو؟ د دې مطلب چا شو چې دا 2 چې دی دا ایکس دی. اولنی څه شی دی ایکس دی او دویم څه شی دی وای دی. ټیک شو. اولنی څه دی ایکس دی دویم څه دی وای دی. ها نو اوس که زه دا پلاټ کوم نو دواړه پازیټیو دي نو دې 2 ته وګوره 2 په کوم ځای راځي 2 دا راځي. دې سره به زه ولګوم د 2 نښه دا ما ولګو چې دا زما نښه شوه چې 2 په ایکس باندې په دې راځي. اوس 3 چې دی دا وای دی نو 3 په وای ایکسس نو دا کوم پوینټ شو دا 3 شو. اوس دا 3 به را مخکې کې داسې او دې 2 له به یې راولې نو ګورئ دا شو 2 او دا 3 دا په دواړه په یو لاین میلاویږي دا 3 او دا 2 نو دې ته څه وایي دې پوینټ ته دا پوینټ شو چې د دې کوارډینیټس دي 2 او 3 نو دا د دې په دې ځای به راشي دا پوینټ شو. ټیک شو. اوس بل پوینټ دی چې زه وایم چې یو دغه دی دا 3 دی او بل چې دی یو 2 دی او بل چې دی ماینس 3 دی. ټیک شو. نو زه وایم دا ماینس 3 دی د دې کوارډینیټ ماینس نو 2 خو په ایکس دی. ټیک شو. دا 2 شو. اوس ماینس 3 مطلب وای دی لکه دویم پوینټ چې هغه به وای نو چې په وای دی نو دا ګوره ماینس 3 دلته راغی ماینس 3 نو دا 2 او دا ماینس 3 چې ملاو کې نو بل پوینټ دا یو راغی. صحیح شو. اوس بل پوینټ زه وایم چې یو ماینس 2 دی او بل ماینس 3 دی نو اوس ګوره اول خو اولنی چې دی هغه زمونږ څه دی اولنی پوینټ زمونږ څه دی اولنی پوینټ ماینس 2 دی. ماینس 2 څه مطلب ایکس اولنی پوینټ د صحیح د ایکس نو ماینس 2 دا شو دا ماینس 2 شو ځکه دا ایکس اکسس دی او په ایکس باندې ماینس 2 شو. اوس ماینس 3 څه شو ماینس 3 په وای اکسس دی لکه دویم پوینټ ته مونږ همیشه وای دا ایکس وای اولنی ایکس وای که تاسو ته ولیکم نو دا لکه اولنی پوینټ به صحیح همیشه ایکس وای او دویم به صحیح وای. ټیک شو. نو دا اولنی پوینټ ایکس دی دویم وای دی نو که دا زه ډرا کوم نو ماینس 2 دا شو دا په ایکس اکسس باندې دی او دا پوینټ چې دی دا په وای دی نو ماینس 3 دی نو دا ماینس 2 او ماینس 3 چې ملاو کې نو دا پوینټ ته راغی. ټیک شو. اوس دا پوینټ مونږ وکړو دا مونږ وکړو او اوس مونږ کوو چې فرض کا زموږ سره 2 شو دا اوس په دې باندې په دې پوینټ ګورو چې دلته کې څنګه راځي. اوس دلته زه بل لیکم پوینټ چې زما ایکس دی ماینس 4 دا به شي ماینس 4 او بیا کاما او بیا زما بل پوینټ کم دی دا د ایکس پوینټ شو. اوس د وای پوینټ څه دی
زه په دې ځای کې راولم نو د وای 3 دی ټیک شو نو به دغه ځای راشي که زه یم وای ماینس 3 دی نو هغه به دې خوا راشي نو که زه یم دا لیکم 2 دا ځای ولیکم 2 ټیک شو دا ځای ولیکم 2 نو دا ځای ما ولیکو 2 نو دا 2 چې دی وای چې دی هغه دا 2 شو او ماینس دا بل پوینټ ماینس 4 ما اخیستی دا ماینس 4 شو نو 2 ماینس 4 چې ملاو کې دا شو نو بل پوینټ دلته راغی نو داسې دا پوینټونه ډرا کېږي په دې طریقه باندې او دې ته موږ کوارډینیټس وایو او د ایکس واي کوارډینیټس په دې طریقه باندې تاسو ډرا کوئ نو د دې نه بعد زه زما دغه ته ویکټر او دغه چې ویکټر به څنګه ډرا کوو اوس ویکټر ته ګوره چې د ویکټر همیشه د دوو پوینټس په منځ کې به راځي لکه اوس دا زه دا دوه پوینټس ډرا کوم تاسو ته او هغه اول یعنی کوارډینیټس کې ډرا کوم هغه زه کوم چې دا شو زما سره یو پوینټ دی یو نقطه ده چې د هغې یو پوینټ دی ایکس دی 2 او د هغې دی 3 ټیک شو نو مطلب دا دی څه شو چې د دې په ایکس اکسس باندې دا 2 دی او په وای اکسس باندې دا 3 دی نو پوینټ به چېرته راځي په 2 3 دې ځای کې پوینټ راځي ټیک شو اوس بل پوینټ زما سره دی چې هغه دی 3 هغه هم په دې کوارډینیټس کې دی او هغه دی 3 او بل دی څه بل دی څه یو پوینټ چې تا واخیستو خیر دی دا ما اخیستی 3 نو دا بل به زه واخلم 4 دا دوه پوینټس ما واخیستو یو 2 او 3 نو هغه به دا راشي په دې ځای باندې اوس 3 او 4 به دلته راشي ټیک شو اوس دا ډېر نږدې راځي نو زه لږ اخوا کوم چې کټ لاین ته جوړ شي دا بل پوینټ زه لږ اخوا کوم بل پوینټ اخلم یو دی 2 3 هغه دا پوینټ شو نو بل پوینټ زه اخلم چې دا پوینټ شو نو دا 8 ګوره دا 8 شو او دا بل 5 شو نو دا ایکس 8 علم او بل اخلم 5 ټیک شو بل پوینټ زما سره دا شو 8 دا 8 شو او دا وای چې دا 5 شو نو پوینټ کم دی راغی دلته راغی یو پوینټ په 2 3 شو ایو په 5 نو دا چې موږ داسې ډرا کړو دی نه به ویکټر راځي اوس ګوره دا پوینټ زه ډرا کوم چې دا څنګه راځي نو اوس ما سره یو پوینټ دی 2 3 نو دا 2 3 نو 2 پوینټ دا دی په ایکس ایکس به لاړ شي ولنی 2 دی په ایکس به لاړ شي بیا په وای چې دی دا 3 دی دا 3 دی نو په وای به لاړ شي 3 په وای نو دا پوینټ راغی ټیک شو اوس دا پوینټ ما دلته ولګو ټیک شو دا پوینټ ما ولګو صحیح شو ها دا پوینټ ولګېده دا د څه پوینټ دی د 2 او د 3 ځکه چې په یو طرف ته 2 دی بل طرف ته 3 دی په وای 3 دی په ایکس 2 دی نو چې دا زه داسې بوځم هغه راولم او ورسره ملاو کړم دا کرښه دې سره ملاو کړم دا کرښه دې سره ملاو کړم نو دا پوینټ ته جوړ شو دا نقطه ته جوړه شوه اوس بله نقطه چې دا په 8 ده دا 8 ایکس دی د دې ایکس ایکسس دی دا په ایکس لاړ شي دا 8 رالی او په بره چې ځې نو 5 پورې دا 5 دی په وای ایکسس دا 5 چې دی دا د وای دی نو وای ایکسس دا شو نو 8 او 5 زه دلته رالم ټیک شو نو بل پوینټ ما ولګو دلته کې ټیک شو دا پوینټ شو زما بل پوینټ دا شو ما دوه پوینټ جوړ کړو چې د دې کوارډینیټس دی 2 3 او د دې پوینټ کوارډینیټس دی 8 5 مطلب چې 8 څنګه په ایکس باندې 8 دی په وای باندې 5 دی نو چې دا ته ملاو کړي دا پوینټ راغی او دلته کې اولنی پوینټ چې دی په ایکس باندې 2 دی او په وای باندې 3 دی نو دا پوینټ راغی اوس د دې نه زه لاین را کوم لکه تاسو ته ما ویلي چې لاین د 2 پوینټس په منځ کې نو دا راغی لاین ټیک شو نو دا لاین به راویستو دې ځای نه مې واخیستو او دا لاین به راویستو ټیک شو دا لاین شو دا لاین جوړ شو اوس چې دا لاین جوړ شو نو دا لاین د څه په منځ کې دی د دې پوینټ او د دې پوینټ لکه دې له A نوم ورکې او دې له B نوم ورکې چې دا پوینټ د A دی او دا د B دی نو زه اوس دا لیکم چې دا دې له ورکم چې دا پوینټ زما دی دا پوینټ زما سره دا یو دا زما سره دا A دی څه شی د دې نوم دی A پوینټ
نو A پوینټ به دا شي. ټیک شو. اوس زما دا بل پوینټ دی، دې ته وایم بي. دا بي پوینټ دی. ټیک شو. دا بي پوینټ دی. دلته به زه ولیکم بي. نو دا پوینټ چې شو A او B دا د دې دومره دا یو پوینټ او 2 3 نو مې دلته ولګاو دا پوینټ 2 3 B پوینټ دا دی د B پوینټ دا ولا ما نومونه ورکړو چې دا یو ته زه A وایم او بل ته B وایم، یو پوینټ ته A وایم او بل ته B وایم. اوس دا د دې ځای نه روان دی او داسې ځي، وایم چې دا دې طرف ته ځي، دې ډایرکشن دې طرف ته دی. نو دې له بیا خوله جوړه کړم داسې چې هغه خوله د دې طرف ته وي. ټیک شو. دا یې خوله دې طرف ته شوه. مطلب څه شو چې دې طرف ته روان دی. دا یو ویکټر دی چې دا د دې پوینټ نه دې طرف ته روان دی او داسې ځي. اوس یو بل ویکټر دی چې د هغې ما سره پوینټس دي، زه تا ته یم چې د هغې پوینټ دی اولنی په ایکس باندې دی، هغه 0 دی. په ایکس سره 0 او په وای باندې سره په وای باندې دی یو پوینټ زه ورکوم چې په وای باندې دی. وای باندې ته الې دا 5 الې دا 6 الې ګوره دا ما 0 واغس، ایکس ما 0 واغس. ټیک شو. اوس وای زه اخلم په دې لاین اخلم نو دا 4 شو. ټیک شو. خو زه یم چې دا پوینټ زه نه هلم، زه 0 نه هلم، زه بل هلم او دغه شو. نو دا مې درې کو په دې ځای کې زه یو پوینټ جوړوم چې دا -1 دی. ټیک شو. اوس -1 ایکس ویلیو څه ده؟ -1. دا -1 دی اولنی پوینټ او دویم پوینټ چې اخلمه -1 چېرته دی؟ -1 دا یو دی، دا یو -1 دی. دویم پوینټ اخلمه چې هغه راځي په دغه باندې په 4 باندې، لټ سه داسې 4 باندې راځي. ټیک شو. دا وای علم نو 4 راځي. نو دا ما واغس دا مې لکه چې دا لږ دې طرف ته راځي، زه غواړم چې دې خوا لاړ شي. ټیک شو. چې دې طرف ته لاړ شي. نو زه هلم -1 مې واغسته. نو -1 چې زه اخلم نو زه -1 په ځای بل یو شی هلم، زه دا هلم دا نه هلم، زه دا 1 لرې کوم او د دې په ځای باندې زه لیکم دغه دې په ځای زه لیکم څه -8. ټیک شو. دا به زه والم -8. دا به شي -8. دا -8 ما واغس. -8 څه شو؟ دا پوینټ شو. اوس بل پوینټ اخلم دلته په 3 باندې چې دا 3 شو، چې دا پوینټ دی. ټیک شو. نو دې بس هلم 3 پوینټ هلم. وای ما واغس 3. ټیک شو. اوس دا پوینټ به چېرته راځي؟ -8 او دا 3. نو -8 دا شو او 3 چې دی داسې راشي سیده، نو دا دی 3 شو په وای باندې. زما پوینټ چېرته شو؟ زما پوینټ دلته شو. دا زما پوینټ شو. دې پوینټ له ما نوم ورکو چې دا سی پوینټ دی. دا پوینټ څه شو؟ دا سی شو. اوس بل پوینټ کې دما چې هغه صحیح زه علم چې دا بل پوینټ چې دی هغه -12 دی. ټیک شو. -12 او دا بل چې دی ورسره دا زه اخلم دلته ما اخیستی -8، دا بل اخلم د ټول نه زیات او هغه اخلم 5 چې په وای باندې 5 دی. نو -12 کم دی؟ دا دی -12 دی ته وایي او 5 چېرته دی؟ 5 دلته په وای باندې چې لاړ شي. ګوره دا 5 دی، دا 5 په وای چې لاړ شي نو دا پوینټ راځي. نو زه به دا ځای کې کرښه ولګوم. ټیک شو. او دې پوینټ له ما نوم څه ورکو؟ دې له نوم ورکوم ډي پوینټ. دا ډي پوینټ شو. ټیک شو. ډي پوینټ شو. نو دې ته به ووایي ډي پوینټ. ټیک شو. چې ډي پوینټ شو. اوس دا لاین راکاږم د دې سی او د ډي په منځ کې. دا سی پوینټ ته د دې نه شروع کېږي او چېرته ځي؟ دلته راغی. ټیک شو. اوس دا چې د څنګه روان دی؟ دې خوا روان دی. نو دې له به خوله جوړه کړم داسې چې د دې پوینټ ډایرکشن چې دی هغه دې طرف ته دی. داسې شو او داسې شو. نو دا دې طرف ته روان دی. ټیک شو. او دې ته څه یم لاین؟ دې لاین ته زه یم لاین سی ډي لاین.
دا شو سی او डी لاین ٹھیک شو سی डी لاین LINE لاین سی डी لاین دا سی डी لاین شو لکه د دې روان دی او دی خوازي سی डी لاین دا د دې نه دی خوازي او دا سره دې لاین ته ځای ما اے بی لاین دا ځای به ولیکم اے او دا ځای ولیکم بی او دا ځای ته ما اے بی لاین او دا ال شو آی او بیا ان او بیا ای دا شو اے بی لاین نو دوه لاینونه ما ډرا کړه یا دوه ایکټرې ما ډرا کړې چې دا شروع کېږي یو شروع کېږي په دې کوارډینټ 1 کې دی ولې په 1 کې دی چې دواړه پازیټیو دي د 2 3 د 2 یو ایکس د اورنی پوینټ کوارډینیټس دي 2 او 3 دا 2 دی او 3 چې ما ملاو کو یو پوینټ دلته راغی د بل کوارډینیټس دي 8 او 3 8 او 5 نه چې ما ملاو کو نه دلته راغی یو A پوینټ شو یو B پوینټ شو دا چې ما ملاو کو A B لاین ته جوړ شو او دا دی راغی د دې ډایرکشن کوم طرف ته دی دې طرف ته دغه شان دا بل لاین ما جوړ کو د دې ځای نه شروع شو سی نه شروع شو د سی ماینس 8 او 3 کوارډینیټس دي ماینس 8 ایکس دی او 3 وائی دی چې هغه زه والم نو ماینس 8 په ایکس واغسته 3 نه چې زه والم نو د هغې نه بیا راځي دا پوینټ ټیک شو ځکه ماینس 8 دا دی او 3 دا دی دې ته وایي مونږه بل پوینټ ټیک شو نو دوه کوارډینیټس کې ما وکړو ښه تاسو ته ما کوارډینیټس وښو چې کوارډینیټ 1 بیا دلته 2 بیا دلته 3 بیا دلته 4 خو زه اوس یو د اخلم صرف یو کوارډینیټ راکوم او تاسو ته ښیم چې دا ګراف د څه دپاره موږ استعمالوو ټیک شو نو ما داسې لیکلي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 خو زه دا وایم چې دې باندې راکوم چې د یو سړي انکم څومره راځي د کال نو هغه روپیز ما واغسته ان 1000 لکه دا شو صفر پیسې شوې دا 1000 شو دا 2000 شو دا 3000 شو دا 4000 5000 6000 7000 داسې په مخه ځه مطلب دا ما لیکلي روپي ان 1000 مطلب چې یو لیکلی دا 1000 دی چې ټول لیکلي دا 2000 دا ما په کوم باندې کړی دی په ایکسس باندې مې ډرا کړی دی او صرف پازیټیو ویلیوز دا نیګیټیوز نه صرف پازیټیو کوم لکه د انکم دی ټول پازیټیو دی آمدن پازیټیو دی کمیږي نه خو زیاتېږي دغه شان کلونه ما کړي دي چې په دې طرف باندې دي چې دا کلونه دي چې دا د دې صفر نه شروع شو اولنی کال دویم کال دریم کال څلورم کال پنځم کال ټیک شو اوس په اولني کال باندې دا یو اولنی کال د آمدن څومره د 1000 روپۍ دا پوینټ ما ولګو دلته ما دا پوینټ ولګو په دویم کال باندې دا آمدن څومره دا و 2000 روپۍ نه هغه ما ولګو دا د اولني کال آمدن دا دویم کال آمدن په دریم باندې دا دریم کال دا درې کالو آمدن ما ته پته ولګېده چې دا دومره ده نو دا لان به سیده مخکې ما بوتو څنګه چې سیده ځي پیمانه مې کېښوده سیده مې نیغ بوتو نو دې ته په خپله راورسېد اوس د دې دریو کالو او د 3000 روپو خو ما ته پته ده د هغې نه دا لاین جوړېږي د دومره آمدن دی خو دلته دا نوره پته نشته چې دا څلورم او پنځم کال به زما څومره آمدن وي ځکه دا خو ورته پته وه چې په دې دریم کال باندې 3 دی په دویم کال باندې 2000 دی او په اولني کال باندې 1000 دی نو دا ما وکړو او ما دا وویل چې دی به هم دغه شان زیاتېږي نو دا مې نیغ داسې سیده بوتلو هغه ځای ته نو دی راغی په دې 5 کال باندې په 5 ختم شو مطلب څه شو چې په پنځم کال باندې 3 کال خو ماته پته ده خو زه اندازه لګوم چې په پنځم کال باندې به دی څومره پیسې نو دا ما 5 دې نه واغست داسې نیغ رالم او دې پوینټ ته رالم 5 چې دې نه نیغ رالم لاندې نو دا روپۍ لیکلي دي نو د دې نه اندازه لګي چې په دې به په پنځم کال باندې 15000 روپۍ ګټي اوس زه یم چې په څلورم کال ځکه ما ته خو د 3 کالو پته ده څلورم پته نشته نو په څلورم کال به له سره څومره پیسې دی ګټي نو دا څلور ما نیغ راویستو دلته مې راویستو او بیا مې نیغ لاندې راویستو چې دلته ما وکتل نو دی په څلورم کال باندې ګټي څومره 4000 روپۍ
نو دا درې ما ته پته وه، خو دا لاین ما مخکې نیغ بوتو ځکه چې دی داسې روان و. نو ما ته اوس اندازه لګي چې په درېیم کال او په څلورم کال او پنځم کال به دی څومره پیسې ګټي. نو په څلورم 4,000 او په پنځم د دې نه موږ داسې اندازه لګو چې یاره دا څه کار دی، څنګه به پته لګي چې دا د انکم سم دغه شان نور څیزونه که ته کوې هغه ته نور څه شی لکه ته زما غوا یو کال دومره پی وکړو او پنځم کال یې دومره پی وکړو، تا یو لاین راښکو ته اوس ګوره چې په څلورم کال کې څومره پی کړي دي. نو څلورو ته به دلته راشئ او دې نه به لاړ شئ نو 4 کیلو یې کړي دي په څلورم، په درېیم کال یې 3 کیلو کړي دي، په دویم کال یې 2 کیلو کړي دي. دغه شان نور څیزونه پې ته هم داسې دغه کولی د اندازې دپاره چې تا ته پته ولګي چې دا څنګه کوم طرف ته دا شی روان دی. دغه شان که ته ګرمي وګورې د دې ځنه اولني کال نه شروع کې او په مخه ځې چې دا ګرمي زیاتېږي نو تا ته پته لګي چې دا څنګه په بره روانه ده، نور هم زیاتېږي لکه لاندې نه راځي په بره روانه ده. نو دې مطلب دا دی چې دا شی په بره روان دی او که ستا انکم یې نه هغه هم زیاتېږي، که پی دي نه هغه هم زیاتېږي، که ګرمي ده هغه هم زیاتېږي. او که فرض که دا داسې لاندې راغلی وی اولنی کال دویم کال او درېیم کال کې داسې لاندې راغلی وی دې خوا راغلی و، مطلب دا دی چې دی په مخه باندې دغه دی اوس راغلی وی لاندې طرف ته بره سیده نه تللی، نو بیا تا ته پته نه لګېده ځکه چې هغه یو شی بنو په 2.5 کاله 3 کاله که دا انکم دلته لیکلی وی، کالونه یې دلته لیکلی وی او دا انکم داسې لاندې راغلی وی، نو مطلب دا دی چې دا صحیح دغه نه ښایي لکه زیاتېږي نه، د دې ټرینډ پته نه لګي کله زیاتېږي کله کمیږي. خو په دې کیس کې په دې دغه کې ته وګورئ نو اولني کال د 1000 روپۍ دی او په آخري کال د 5000 نه دی چې مخه زیاتېږي، په څلورم کال باندې 4000 دی، په درېیم کال باندې 3000 دی. نو تاسو ته اندازه لګي چې دا انکم ستا داسې روان دی. که تاسو وایئ چې ما انکم په 18 میاشتې نه دا 2 کاله دي یا یو کال دی، په دې منځ کې د 18 میاشتې د 6 میاشتې شوي د 0 1 شده او د دې په منځ کې د 12 شوي او د 18 شوي، نو دا 18 میاشتې شوي. په 18 میاشتې ته انکم وګورئ چې دلته راشي نو دا څومره دی 1500 روپۍ، که دا 1000 دی دا 1500 دی. که اوس که د دې 2 کاله او د 2.5 کاله آمدن ګورئ نو 2.5 کال دا ځای پوینټ ولګئ داسې نیغ رالی په دې لاین ته راورسېدې نو دې چې راورسېد نیغ به لاړ شي. نو په 2.5 کاله کې د په 2.5 کاله باندې چې کوم وخت د پیسې ګټلې 2.5 کاله کې 2.5 کاله ختم شو او د خپلې پیسې ګټلې په هغه وخت کې څومره وی هغه 2.5 روپۍ وی. دغه شان دا اندازه تا ته لګي چې یاره دا شی په بره روان دی که دا لاندې روان دی. ته پوه شئ دې ته انکم وایي. دا ما کالونه په دې کړي دي او روپۍ مې په دې کړي، نو ته روپۍ په دې هم کولی شئ، کالونه په دې پکار و چې په دې ما کړی وی. چې اوس کالونه ما په دې کړی وی نو ګور ما به چې یو کال او پیسې مې په دې طرف باندې کړی نو 2 کال. نو که فرض که د دویم کال کې د پیسې راړتاوې دی نو دا به داسې لاندې راته ټیک شوه. خو ما هسې اندازې دپاره دغه کړی صحیح طریقه دا ده چې کالونه په دې طرف ولیکئ او روپۍ چې دي هغه په دې طرف ولیکئ، نو د هغې نه تاسو صحیح لګي. که فرض که د انکم کمیږي نه به لاندې راځي او دغه شان تاسو ته به اندازه لګي چې یاره زما انکم زیاتېږي او کمیږي. نو تاسو صرف دا مې ورته ښوو چې ګراف موږ د څه دپاره استعمالوو. د دې ډېرې څیزونه دي او بغیر د ګراف نه خو کمپیوټر بالکل اوس کار نشي کولی ځکه چې اوس کمپیوټر په خپله سوچ کړی او هغه ټول په ګراف باندې کار کوي. دې ته موږ ګراف وایو. دا شی زه په کمپیوټر باندې هم ډرا کولی شم او هغه په اسانۍ کېږي. او دا چې دی دا تاسو ته صرف د ګراف دغه ما خو او په دې کې صرف پازیټیو ویلیوز دي 1 0 2 3 دا ټول پازیټیو دي. پازیټیو مینس جمع دی منفي نه دي او دا هم پازیټیو دي. نو ما صرف اولنی کوارډینیټ واخیستو او په هغې کې مې وکړو. تاسو بیا نور څیزونه کو پکار هغه تاسو دې خوا هم کولی شئ، دویم کوارډینیټ درېیم څلورم هم کولی شئ. خو ما صرف پازیټیو کوارډینیټ واخیستو کوارډینیټ 1 او په هغې کې مې تاسو ته وښوو چې کالونه دې خوا او روپۍ مې دې خوا کړې. پکار ده چې کالونه دې خوا وی روپۍ دې خوا وی. تاسو ته به بره ښکته پته لګېده خو ما هسې وکړو چې د ما ته پته و چې کالونه داسې دي. په درېیم کال باندې 3000 روپۍ آمدن دی او په پنځم کال 5000 آمدن دی. دا یو دغه ما ډرا کو چې دې نه تاسو یو اندازه لګولی شئ چې په پنځم کال به زما څومره آمدن وي، په درېیم کال به چې دا داسې روان وي نو تاسو ته اندازه لګي. دا د اندازې لپاره دا ګراف استعمالوو
او د دې نه موږ اندازه لګو چې دا شی کم طرف ته روان دی. لکه اوس آبادي ده زیاتېږي 1947 کې دومره وه، په دغه کې دومره وه، دا زما کلونه لیکلي دي. نو که ته وګورې نو د پاکستان آبادي په مخه به زیاتېږي، دا لاین به دقه شنیغ روانې په بره وځي. نو دې ته وایي موږ د دې نه موږ اندازه لګو چې څنګه یو شی زیاتېږي کمیږي او په څه طریقه زیاتېږي، په یو کال کې ډېر زیاتېږي، کم زیاتېږي، په ورځه کې زیاتېږي، په میاشتو کې زیاتېږي، هغه شی یا کمیږي. د هغه اندازې دپاره موږ ګراف استعمالو. نو د ګراف د استعمالولو طریقه ما تاسو ته وښوه چې ګراف د څه لپاره استعمالیږي.